Bismillahir Rahman Rahim Malguru Patira video ki munga default routing value padi nanani video ki munga static routing value static routing configuration sanga ki the N as data puri topology ba jodao configuration ba tool ko mukamal training de di video ka to sara taso pa asani sara static routing configuration coverage zatul tarazam Cisco packet tracer ta damung sar Cisco packet tracer open show Dre router of commands static routing on to Namaki Razu Dre router of the Dre router of the Dre bus switch in our 2960 double switch. Double switch. Was PC Zahlu. Dio PC. Da do PC. Dio PC. Da do PC. Dio PC. Da do PC. Was the serial ports router ki zapako dava off ki and dava serial ports pa izapaki dava on ki and di tariqe sara dava on ki and dava izapaki dava betta on ki dava off ki and dava Zahoki dava wapas anki. Seishu. No srazu. The deep manski kebalinka. Serial 0 to serial 0. Serial 1 to serial 0. Seishu. The switch sara connectivity. The D switch sara. And the switch sir. Saishu PC ano connectivity ka o the switch sir. Ha cabling mushu sir. Delta sa changes ka o. Display name R1 host name R1 and the tariqe sara display name R2 host name R2 pahandi tariqe sara R3 host name R3 switch 1 SW1 host name SW2 host name SW2 SW3 SW3 Saishu Ndi wala Nga wala Munazam ko Khaa was Dilta
خپل نیټورک کې مشخص کو دا موږ سره شي 192.168.1.0 نیټورک شو دا موږ سره شو 192.168.2.0 نیټورک شو او دا موږ سره شو 192.168.3.0 نیټورک شو پی سی سب آئی پی یعنی ڈیفائن کو 192.168.1.1 192.168.1.2 ہم دی طریقے سر 192.168.2.1 او 192.168.2.2 او 192.168.3.1 او 192.168.3.2 او دلتا با اپل گیٹ ویز ڈیفائن کو 192.168.1.254 192.168.2.254 192.168.3.254 او دلتا راوٹر منس کے منتا آئی پی سپکار دی 0.1 10.0.0.2 او 11.0.0.1 او 11.0.0.2 صحیح شو نو دا به اوس لږ منظم کو صحیح ده دا ڈیفالٹ گیٹ ویز شو او دا زمان نیٹورک شو ون ڈاٹ زیرو صحیح ده او دا آئی پی وی پی سی شو دا دیشو دام دیشو پندی طریقہ سر با طول منظم کی صحیح ده دا آئی پی آنی طول ای ڈیفائن شوی زمان نیٹورک کی مشخص شوی او سر ازو ام دی پی سی ستا دا آئی پی اسائنٹ کو ام بیاغی نورس تخبل کنفیگریشن شروع کرو دلتا براش ڈیسک ٹاپ تا آئی پی کنفیگریشن 192.168.1.1 دائی سب نے ماسک شو ڈیفالٹ نیٹ ویو 192.168.1.1.254 صحیح شو اس با پی سی ٹو تراش آئی پی کنفیگریشن 192.168.1.2 سب نیٹ ماسک 255.255.255.0 ڈیفالٹ گیٹ وے 192.168.1.254 دی طریقی سر دویم نمبر نیٹورک ترازو پی سی سا آئی پی آسائن کرو 192.168.2.1 سب نیٹ ماسک کے بائی ڈیفالٹ صحیح ہے 192.168.2.2
54. There should be able PC as desktop IP configuration. IPv4 address 192.168.2.2 255.255.255.0 default gateway 192.168.2.254. पंडित तरीके सर ड्रेम नंबर नेटवर्क तरह डिस्टॉप आईपी कॉन्फ़िगरेशन PV4 एड्रेस 192.168.3.1 सबनेट मास्क डिफ़ॉल्ट गेटवे 192.168.3.254 पंडित तरीके सर ड्रेम नंबर नेटवर्क ड्रेम पीसी तरह डिस्टॉप आईपी कॉन्फ़िगरेशन IP address 192.168.3.2 subnet mask 255.255.255.0 default gateway 192.168.3.254. For that tool piece is the IP is assigned to us razu configuration ta. Was the router come interface which reports the data IP any assigned ko awagina rusta bi khpal static routing configuration ko faz mak ke the router one tarazama pade bas simply click kai delta CLI tarashi CLI tacharali delta global configuration mode key the dena exit key show IP interfaces brief and sarakam interfaces the show IP interface brief say the mansara 3 gigabit ethernet ports the interfaces the outdoor serial no delta sara gig zero de no the gig zero ta IP assign coma delta ba global configuration move ta barashi config t interface gig zero by zero IP address 192.168.1.254 subnet mask 255.255.255.0 now shutdown kalach now shutdown command taso apply ki nadalta taso gore chidalta damang sarap red color ke liye now shut down command sir badar green exit sahi agar dilta ta saguri status change to up show now da sir green show no us razu the router dwe interface sir razu dilta serial 0 by 0 dita ip assigned ko no interface SE0/0/0 say IP address mung sarada de tas takari de port tab manga 10.0.0.1 IP assign 10.0.0.1 subnet mask 255.255.255.0 now shut down aga port bam green shi red na ba green shi exit say shu the router one dual interface samanga IPs assigned kula was razu was razu dwem number router ta dwem number router ke pal IPs assigned ko
اوس به د دویم نمبر روټر ته راشي، دا به لږ دې خوا راولي، سی ایل آی ته به راشي. سی ایل آی ته انیبل پریویلیج موډ ته به راشي. هغې نه وروسته به شو آی پی انټرفیس بریف، دا کمانډ سره تاسو خپل انټرفیس کتلی شئ. نو ټول نه مخکې زه راځم گیگ زیرو ته آی پی اساین کوم. گیگ زیرو ته دلته به ګلوبل کنفیګریشن موډ ته راشي، انټرفیس گیگ زیرو سلاش زیرو، آی پی ایڈریس 192.168.2.254 او سبنیٹ ماک 255.255.255.0. صحیح شو، آئی پی ایڈریس آسان شو، نہ شٹ ڈاؤن کمانڈ ایگزٹ. صحیح شو، ہمدی طریقے سرا سیریل زیرو انٹرفیس تا برا شو، انٹرفیس ایس ای زیرو سلیش زیرو سلیش زیرو او آئی پی ایڈریس 10.0.0.0.2 صحیح، او سب نے 255.255.255.0 صحیح شو، ناو شٹ ڈاؤن کمانڈ صحیح شو، ایگزٹ. اوس با دی بل سیریل ون کمانڈ ته برا شو، انٹرفیس ایس ای زیرو سلیش زیرو سلیش ون، آئی پی ایڈریس 11.0.0.1 صحیح ده، او سب نیٹ مارک 255.255.0 او ناو شٹ ڈاؤن کمانڈ. صحیح شو، دی طریقے سرا زمونگا دا راؤٹر 2 آئی پی اسائن شو پورٹون تا. اوس راځو راؤٹر 3 تا، سی ایل آئی ته به راشي، دلته به انیبل پریویلیج موڈ ته به راشي، شو آئی پی انٹرفیس بریف، دی سر تاسو د راؤٹر انٹرفیس کتلی شئ. موږ سره سیریل زیرو دی او گیگ زیرو، نو گلوبل کنفیگریشن موږ ته به راشي، انٹرفیس گیگ زیرو بائی زیرو، آئی پی ایڈریس 192.168.3.254 او سب نیٹ مارک 255.255.255.0 او نو شٹ ڈاؤن کمانڈ. صحیح، نو شٹ ڈاؤن او ایگزٹ. او پتی طریقے سارا با سیریل زیرو انٹرفیس سارا شے، انٹرفیس سیریل زیرو سلیش زیرو، آئی پی ایڈریس ون، آئی پی ایڈریس 11.0.0.2 255.255.255.0 ناو شٹ ڈاؤن کمانڈ ایگزٹ. صحیح شو، نو دې سره زمونږ ټول انټرفیسز ته د راؤټر ټول انټرفیسز یا پورټس ته آی پیز اساین شو. نو تاسو ته تاسو ته ښکاري چې زمونږ ټول پورټونه په گرین کلر کې دي، یعنی ټول اپ دي. اوس زه راځم د دې په منځ کې کنیکټیویټی چک کوم. پی سی ون ته راځم، د آی پی ویریفیکیشن دپاره موږ سره کمانډ دی آی پی کانفیګ. زمونږ آی پی ده 192.168.1.1 او زه پین کوم زه پین کوم
د خپل په منځ کې د دې کنیکټیویټي چیک فورم یعنی په سیم نتورک کې د دې کنیکټیویټي شته که نشته. نو 192.168.1.2 نو ظاهره خبره ده چې په سیم نتورک کې به دی پینګینګ کوي، ریپلای به راځي او څه مسله به پکې نه وي. خو مسله په دې ځای کې ده چې ډفرنټ نتورک سره مونږ پینګینګ نشو کولی، هغې ځای نه به ریپلای مونږ ته نه راځي. د ریپلای اخیستو دپاره به مونږ سټیټیک راوټینګ کوو، سټیټیک راوټینګ نه وروسته به بیا ریپلای به راځي او کنیکټیویټي به زمونږ جوړه شي. نو زه اوس 192.168.2 نمبر کوم نیټورک کې چې دی هغې کې چې کوم پی سیز دي هغه پینګ کوم چې هغې ځای نه مونږ ته ریپلای راځي که نه راځي. نو هغې ځای نه مونږ ته ریپلای نه راځي. ګورئ تاسو ته ښکاري ډیسټینیشن هوسټ انریچبل، ون نمبر نیټورک چې کوم دی هغه خپله ګیټ وے هیټ کوي، د هغې نه وروسته ډیسټینیشن هوسټ انریچبل یعنی ډیسټینیشن هوسټ ته نه رسیږي. نو په دې طریقې سره زه د نیټورک ټو دویم پی سي پین کوم، ګورئ چې هغې ځای نه ریپلای نه راځي. په دې طریقې سره دریم نمبر نیټورک ته راځم، دریم نمبر نیټورک نه بم ریپلای نه راځي تاسو ته ښکاري. نو په دې طریقې سره د دریم نمبر نیټورک دویم پی سي پین کوم، هغې ځای نه مونږ سره ریپلای نه راځي. که زه دویم نمبر نیټورک ته راشم او دې پی سي نه پینګینګ وکړم، چې څه وایي راځم 192.168.2.2 نو خپلو کې ریپلای کوي. که ډفرنټ نیټورک زه پینګ کوم تاسو ته ښکاري چې ریپلای نه راځي. نو د دې کنیکټیویټي لپاره تاسو ته سټیټیک راوټینګ پکار دی. تاسو ته دا یو خیمه تاسو د مطمئنتیا دپاره. ګوره ون نمبر نیټورک نه هم ریپلای نه راځي. اوس که د دریم نمبر پی سي ون زه پینګ کوم ریپلای نشته تاسو ته ښکاري. که زه د دریم نیټورک دویم پی سي پینګ کوم سوري تری شو ټو نمبر پی سي، هغې ځای نه مونږ ته ریپلای نه راځي. په همدې طریقې سره زه د دریم نمبر نیټورک پی سي ون ته راځم، د پینګ کمانډ چلوم. اول خو خپلو کې کنیکټیویټي د دې چیک کوم 3.2 دلته خپلو کې پینګینګ کوي، ریپلای راځي. په سیم نیټورک کې دي څه مسله نشته. که ډفرنټ نیټورک زه پینګ کوم 1.1 تاسو ښکاري ډیسټینیشن هوسټ انریچبل. که په دې د نیټورک ون دویم پی سي زه پینګ کوم ریپلای نه راځي. که د دویم نمبر نیټورک پی سي ون زه پینګ کوم ریپلای نه راځي. که د دویم نیټورک پی سي ټو زه پینګ کوم د دریم نمبر نیټورک نه ریپلای نه راځي. د دې کنیکټیویټي د جوړولو لپاره زه راځم هر ون ته. دلته به اوس خپل آی پی راوټنګ سټیټیک راوټنګ به شروع. اسانه کمانډ دی وبلیکئ آی پی راوټ، ټول نه مخکې به راشي پریویلج موډ ته. صحیح ده، پریویلج موډ ته چې راغلی بیا به ګلوبل کنفیګریشن موډ ته راشي کانف ټی. صحیح ده، دلته به ساده کمانډ دی وبلیکئ آی پی راوټ. مونږ په راوټر ون کې یو، مونږ غواړو د
دویم نتورک او دریم نتورک سره کنیکټیویټي وکړو. نو دلته به آی پی راوټ 192 نتورک به مشخص کړي 168.2.0 صحیح شو. دی نتورک سره مونږ غواړو کنیکټیویټي وکړو. د دې نتورک سب نیټ ماسک 255.255.255.0 او نیکسټ هاپ ایڈریس به ورکړي. نیکسٹ ہاپ ایڈریس زمون چې دی 10.0.0.2 دی صحیح ده. 10.0.0.2 صحیح شو. د 2 نمبر نیٹورک سره زمونږ راوټنګ وشو. اوس دریم نیٹورک سره په کار دی آی پی راوټ 192.168.3.0 او سب نیٹ ماسک کې دی 255.255.0 او نیکسٹ ہاپ ایڈریس د دیم 10.0.0.2 دی صحیح شو. او دې ځنه به ایگزیټ شو. په راوټر 1 کې زموږ سټیټک راوټنګ وشو. اوس راځو R2 ته. R2 کې مونږ تیار په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې آی پی راوټ 192.168.1.0 نیټورک سره مونږ واړو خپل کنیکټیویټي 255.255.255.0 صحیح ده. او نیکسټ هاپ ایڈریس د دې چې دی 10.0.0.1 10.0.0.1 صحیح. د دې نون نمبر نیټورک سره د راوټر 2 راوټنګ وشو. اوس د دریم نمبر نیټورک سره په کار دی 1.3.0 او 255.255.255.0 او دلته مونږ سره نیکسټ هاپ ایڈریس چې دی 11.0.0.2 دی صحیح ده. 11.0.0.2 دا موشو. اوس راځو دریم نمبر راوټر ته. دریم نمبر راوټر ته راځو ګلوبل کنفیګریشن موږ آی پی راوټ 192.168.1.0 نیٹورک 255.255.255.0 نیکسٹ ہاپ ایڈریس چې دی مونږ سره 11.0.0.1 دی 11.0.0.1 دی او آی پی راوټ د دویم نمبر نیٹورک سره کنیکټیویټي کو 192.168.2.0 255.255.255.0 او نیکسٹ ہاپ ایڈریس د دې 11.0.0.1 دی. دا زمونږ سټیټک راوټنګ وو. اوس به د ویریفیکیشن لپاره راشم. از پی سی 1 ته کمانډ پرامپټ ته. اوس دویم نمبر نیټورک پی سی 1 زه پینګ کوم. تاسو ګورئ د دویم نمبر نیټورک سره زمونږ کنیکټیویټي وشوه. ریپلای تینه راغله. دا څه واجه وه؟ دا سټیټک راوټنګ په ترو مونږ کنیکټیویټي وکړه. دویم نمبر پی سی زه پینګ کوم. نو پهلنه پیکټ جو هغه ریکوست ټایم آؤٹ را و هغه ای آر پی ریکوست سینڈ کو ایڈریس ریزولوشن پروتوکول په هغې خاطر اول پیکټ ډراپ شو. هغې نه وروسته درې مسلسل ریپلای راغلي. که زه بیا پینګینګ وکړم مسلسل ریپلای به راځي. تاسو ته ښکاري. اوس دریم نمبر نیټورک سره زه خپله کنیکټیویټي چیک کوم د نیټورک 1 نه. پی سی 1 د دریم نمبر نیټورک پینګ کوم. ګورئ تاسو ته ښکاري ریپلای راځي. کنیکټیویټي وشوه. که د دریم نیټورک دویم پی سی زه د نیټورک
اول نمبر نتورک نه پنګ کم نو دې کې بم اولنی پیکټ به ډراپ شي نور مسلسل ریپلای به راشي تاسو ته ښکاري ګورئ بیا پنګ کې مسلسل ریپلای راځي صحیح ده نو د اولنی نمبر نتورک نه زمونږ د دویم نمبر نتورک او د دریم نمبر نتورک سره کنیکټیویټي وشوه اوس راځو دویم نمبر نتورک کنیکټیویټي د اول نمبر نتورک او د دریم نمبر نتورک سره ټیسټ کو نو دلته زه راځم د اول نمبر نتورک اولنی پی سی زه پنګ کوم ګوره ریپلای راځي مشکل نشته کنیکټیویټي وشوه اوس که د نتورک ون دویم پی سی زه پنګ کوم دا د ریپلای راځي هیڅ مشکل نشته که زه اوس د دویم نمبر نتورک نه د دریم نمبر نتورک پی سی ون کنیکټیویټي چیک کوم ریپلای راځي هیڅ مشکل نشته که د دریم نمبر نتورک دویم پی سی زه پنګ کوم ریپلای راځي هیڅ مشکل نشته نو د دویم نتورک کنیکټیویټي د اول نتورک سره وشوه او د دریم سره وشوه مشکل پکې نشته اوس پاتې شو دریم نمبر نتورک د دې کنیکټیویټي د اول نمبر نتورک او د دویم نمبر نتورک سره چیک کو خراب شي اوس راځو د دریم نمبر نتورک نه پینګینګ کو ون ډاټ ون پی سی زه پینګ کوم د اول نمبر نتورک پی سی ون زه پینګ کوم تاسو ګورئ ریپلای تی نه راځي که اوس د نتورک اول نمبر نتورک دویم پی سی زه پینګ کوم دې نه هم ریپلای راځي که زه اوس د دویم نمبر نتورک پی سی ون پینګ کوم ریپلای راځي که زه د دویم نتورک دویم پی سی پینګ کوم نو ریپلای راځي نو دا د سټیټیک راوټینګ د کنفیګریشن طریقه وه نو په کامیابۍ سره د درې واړو نتورکو په منځ کې کنیکټیویټي وشوه دلته یو کمانډ موږ نه هیر شو چې هغه د رایټ کمانډ دی چې دا چینجز سیف شي رایټ صحیح شو بلډینګ کنفیګریشن اوکې په همدې طریقې سره په آر ټو کې رایټ کمانډ وچلوه رایټ چینج سیف کړه او په همدې طریقې سره آر تھری کې رایټ کمانډ وچلوه چینج سیف کړه او دا د سټیټک راوټینګ کنفیګریشن طریقه وه